السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو محترمو دوستانو، د ورډپریس نننۍ درېیمه ویډیو مخکینۍ دوې ویډیوانې مونږ اپلوډ کړې. په نننۍ ویډیو کې به مونږ د ډومین چې کوم دی هغه په هوسټینګ کې لګوو، ورډپریس به انسټال کوو. نو نننۍ ویډیو کې به یو څو کارونه کوو. د ویډیو تر اخره وګورئ. که چېرته تاسو مخکینۍ ویډیو نه وي کتلې، ګورئ دلته کې تاسو ته ښکاري د ورډپریس زما اولنۍ ویډیو دا ده. دوهمه ده، که چېرته تاسو پلی لیسټ ته راشئ یا په همدې ډسکرپشن کې به هم تاسو ته د دې ویبسایټ چې کوم دی پلی لیسټ میلاو شي، چې په دې کې ټوله ویډیوانې دي. تاسو ته به ښکاري دا ټوله ویډیوانې تاسې کتلی شئ. نو دوستانو، په نننۍ ویډیو کې خو تاسو به پوهه شوي وئ چې مونږ به څه په ورډپریس کې هغه کوو. مونږ به ورډپریس انسټال کوو، ډومین به کنیکټ کوو هوسټینګ سره. نو دا یو څو کارونه به کوو. تیم به هم انشاءالله په همدې ویډیو کې انسټال کوو. ویډیو به یې څه نه څه غټېږي، خو زه غواړم که چېرته تاسو دا ویډیو 10 منټه وګورئ، بیا تاسو بند کړئ، بیا د هماغه ټایم نه تاسو بیا بیرته دا ویډیو کتلی شئ. همدارنګه دا ګورئ د ورډپریس ویبسایټ زده کول دا یو 15 منټو کار نه دی. نو ځکه ما وغوښتل چې تاسو ته د الف نه پورې هر څه په دې کې در زده کړم. نورې ویډیوانې به هم د دې ویبسایټ په باره کې زه اپلوډ کوم. کله که چېرته تاسو غواړئ هوسټینګ واخلئ، ډومین واخلئ، نو د دې لینکونه به تاسو ته په ډسکرپشن کې ملاو شي. له ډسکرپشن لینک څخه اخیستی شئ چې تاسو ته به د نورو په نسبت په دې لینکونو ترو تاسو ته په ښه قیمت هوسټینګ هم، ورډپریس هم، نه ډومین هم ښه میلاویږي. دوستانو، بله خبره هم په یاد لرئ، که چېرته تاسو نشئ کولی چې ورډپریس ویبسایټ ډومین واخلئ، هوسټینګ واخلئ، کنیکټ یې کړئ، د دې لپاره تاسو ما سره په ایمیل باندې یا په واتساپ نمبر باندې په ډسکرپشن کې زما واتساپ نمبر ایمیل شته، په هغې ما سره رابطه کولی شئ. موږ به بالکل تاسو ته کوشش کوو چې تاسو ته هوسټینګ، ډومین، همدارنګه پوره یو جوړ ویبسایټ درکړو. نو نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ورډپریس انسټال کوو، ډومین د هوسټینګ سره کنیکټ کوو. ګورئ په تېره شوې ویډیو کې موږ تاسو دا طریقه زده کړه چې ډومین څنګه اخیستی شو، هوسټینګ څنګه اخیستی شو. په تېره شوې ویډیو کې موږ تاسو دغه دوې طریقې زده کړې وې. نو په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو ډومینو د هوسټینګ سره کنیکټ کوو. د دې لپاره به وګورئ چې موږ کوم هوسټینګ اخیستی و هغه به تاسو لوګین کړئ. ډومین مو چې کوم اخیستی و هغه به هم لوګین کړئ. د لوګین کولو وروسته ګورئ تاسو چې کوم جیمیل وي هغه جیمیل به هم راواړوئ. ګورئ دا جیمیل دی، دلته کې زه اوس راځم. پرون چې کله مونږ هوسټینګ واخیستو دوستانو، نو مونږ ته یو ایمیل وشو. تاسو ته هم دغه شان ایمیل کېږي، ستاسو ډومین وي دلته دوستانو، او همدارنګه تاسو ته په دې کې نور هم کم ضروري هغه چې دي هغه درکوي. خو یو هم دلته کې مونږ تاسو ته ضروري کم اپشن چې دی دا دی نام سرور. نو تاسو ته هم دغه شان په ایمیل کې به داسې یو کوډینګ درغلی وي. هغه کوډ به تاسو ته په همدې ورډپریس انسټال کولو، ډومین د هوسټینګ سره کنیکټ کولو کې په کار راځي. نو دا په یاد لرئ دوستانو چې دا ایمیل به تاسو راواړوئ. د راوړلو وروسته به دلته کې ګورئ تاسو ډومین ته راشئ. ډومین ته د راتلو وروسته ګوره کله چې تاسو ډومین ته راغلی یا دا په هوم سکرین باندې وي دوستانو، بیا هم زه دا وایم ویډیو به بالکل غټېږي. کیدای شي بعضې کسان د دماغ نه تیز وي یا کار زر زده کولی شي. نو زه دا غواړم چې ښه کسان هم زده کړي چې بالکل نه پرې پوهېږي. نو ګورئ کله مو چې لوګین کړو دلته کې تاسو مای پروډکټ اپشن ته به راشئ. مای پروډکټ اپشن کې به دوستانو دلته کې تاسو دا ستاسو ډومین به راشي، کوم ډومین چې تاسو اخیستی وي په ګالري کې. دلته کې به تاسو په ډي ان ایس اپشن باندې کلیک وکړئ. په ډي ان ایس باندې کلیک کولو سره یو څه نه څه لوډینګ کړي. لوډینګ وروسته به اوس موږ تاسو مخته کارونه کوو. دا لوډینګ کېږي. دلته کې ګورئ زه نیمچیپ ته هغه ته راغلم، ایمیل ته. هغه چې کوم دی دا به ما کاپي مې کړو
ګورئ کپي کولو سره مې دلته کې رالم دلته کې یو څه نه څه لوډینګ کې دوستانو نو انتظار ورته کړو تر څو دا لوډینګ ختم شي دوستانو کم کسان چې نه وای نو تاسو تېره شوي د ورډپریس ویبسایټ جوړولو تېره شوي ویډیوانې کتلی شئ دلته کې به تاسو ته ښکاري زما په چینل کې یوه هیله در څخه کېږي دا ویډیو در سره لایک کړئ له خپلو دوستانو سره یې ضرور شریکه کړئ که چېرته غواړئ همدارنګه ښایسته معلومات ترلاسه کړئ نو زمونږ چینل هم در سره سبسکريب کړئ تاسو زمونږ فیسبوک پیج هم لایکوه شئ دا یو څه نه څه لوډینګ کې دوستانو د انټرنټ زما په خیال یو څه نه څه سلو دی نو انتظار ورته کړو ها نو دوستانو د لوډینګ وروسته به ګورئ تاسو ته داسې اپشنې راشي دلته کې به تاسو په چینج باندې کلیک وکړئ په چینج باندې کلیک کولو وروسته به تاسو راشئ دلته کې په دې اپشن باندې کلیک وکړئ دلته کې مو کوم چې کپي کړی و پسټ وکړئ دوهم ځای ته بیا هم همغه جیمیل ته لاړ شئ تاسو ته په جیمیل کې رالیږي دا به تاسو په دې طریقې سره کاپي کړئ کاپي کولو وروسته به دلته کې پسټ کړئ په سیو باندې به کلیک وکړئ دوستانو په سیو باندې کلیک کولو سره به یو څه نه څه لوډینګ کړي لوډینګ وروسته به موږ تاسو ته داسې اپشن راکړي ګورئ په دې باندې به کلیک وکړئ کنټینیو به کوئ ډومین دا دی بره به تاسو ته ښکاري لوډینګ وروسته به داسې طریقې سره راشي تاسو ته به ښکاري دلته کې تاسو ته وایي ها یو څه نه څه ټایم اخلي وایي چې دا نام سرور چینج کېږي هغه ایمیل به تاسو ته جیمیل ته وشي نو تاسو به دلته کې واپس جیمیل ته راشئ ریفریش وکړئ دلته کې کله چې تاسو ته ایمیل وشي نو مخکې کار به تاسو په دې طریقې سره کوئ تاسو د ویډیو تر اخره ګورئ د کم ډومین چې دی دلته به راشئ دا ډومین دی دا به دې طریقې سره کاپي کړئ کاپي کولو وروسته به نیمچیپ تاسو لوګین کړی وي دلته کې نیمچیپ کې چې په دې باندې داسې راشئ دلته کې ډیشبورډ باندې کلیک وکړئ په ډیشبورډ باندې کلیک کولو وروسته به دوستانو تاسو راشئ دلته کې به په دې کلیک کړئ دلته کې به گو ټو سی پینل ته لاړ شئ گو ټو سی پینل پسې گو ټو سی پینل باندې چې کلیک وکړئ دوستانو دلته کې به تاسو نه بیا یو څه نه څه لوډینګ غواړي لوډینګ به کړي نو تاسو به لاړ شئ سی پینل لوګین ته ګورئ دلته کې سی پینل راغلو سی پینل ته راتلو وروسته به دلته کې تاسو په دلته کې به دوستانو تاسو راشئ ډومین به تاسو کپي کړی وي اډ ډومین ته خو کله چې تاسو یو ډومین پکې ورکړی وي لکه څنګه چې مونږ دا هوسټینګ اخیستو همدغه ډومین مې پکې ورکړی و نو د دې لپاره بیا تاسو ته ضرورت نشته چې اډ ډومین باندې کلیک وکړئ ډومین اډ کړئ دلته کې به تاسو راشئ ورډپریس ته ګورئ دلته کې سکریب سافټویر اپ انسټالر کې به تاسو ورډپریس باندې کلیک وکړئ ځکه چې مونږ ورډپریس انسټال کوو په ورډپریس باندې کلیک کولو وروسته به دوستانو دلته کې تاسو په انسټال نو باندې کلیک وکړئ ګورئ دلته کې دا هغه دی سلیکټ دی سلیکټ کولو وروسته که چېرته تاسو اس اس ال راوستل غواړئ نو د دې نه مخکې به تاسو یو کار کوئ زه به واپس به ځئ دلته کې نیمچیپ اس اس ال تاسو ته راځي په دې باندې به کلیک وکړئ په دې باندې دوستانو کلیک کولو وروسته په دې باندې کلیک کولو وروسته یو څه نه څه لوډینګ کړي لږ انټرنټ مسله هم ده خو بیا هم دا هغه چې دی دا لږ ټایم غواړي نو یو څه نه څه انتظار به حتما ورته کړئ دوستانو دوستانو د انتظار وروسته به دلته کې سین ویت نیمچیپ باندې کلیک وکړئ بیا یو څه نه څه انتظار ورته وکړئ انتظار وروسته به دلته کې تاسو ته داسې اپشن راشي په الاو باندې به کلیک وکړئ ګورئ مونږ غواړو چې ویبسایټ ته اس اس ال انسټال کړو نو دلته کې ګورئ تاسو ته داسې اپشن درکوي تاسو په دې اپشن باندې کلیک وکړئ انسټال
دلته کې دغه غدي ګورئ په دې باندې چې کوم دی مونږ SSL انسټال کو خو دا پینډینګ کې ده تر اوسه پورې SSL چې کوم دی دا اکټیو شوی نه دی نو دلته کې تاسو ته بیا هم وایي تاسو کولی شئ چې دې هوسټینګ کې 50 SSL چې کوم دی استعمال کړئ ښه 15 منټه وایي په SSL اکټیو کول کې لګیږي خو د دې نه مخکې موږ ځو ګورئ همغه هغه ته ځو SSL کار خو زموږ وکړو دوستانو دلته کې به په سافټویر اپ انسټالر کې ورډپریس باندې کلیک کوئ کلیک کول وروسته به په انسټال اپشن باندې کلیک وکړئ دلته کې به تاسو HTTP دی نو دا به تاسو هغه کوئ HTTPS به کړئ که چېرته تاسو www راوستل غواړئ ورسره دا به کړئ لاندنی به کړئ یا که بغیر د www نه راوستل غواړئ نو دې طریقې سره به انتخاب وکړئ اوس دوستانو دلته کې تاسو د سیټ نام ورکول غواړئ ډسکرپشن ورکول غواړئ هم ورکولی شئ زه اوس دلته کې ورکوم دا ورکوم سیټ نامو همدارنګه دلته کې تاسو ته پاسورډ وایي دلته کې په دې خانه کې خپل خوښه پاسورډ ورکړئ هغه وروسته به دلته کې یوزر نیم ورکړئ یوزر نیم وروسته به دلته کې اډمن ایمیل چې کوم دی هغه ورکړئ د دې وروسته دوستانو دلته کې به تاسو لاندې راشئ لاندې راتلو وروسته به دلته کې کم تیم انتخاب کول غواړئ هم کړای شئ په انسټال اپشن باندې به کلیک کړئ نو زه ورته پاسورډ ورکوم ښه دوستانو دلته کې موږ تاسو په انسټال اپشن باندې کلیک کړو انسټال باندې کلیک کولو سره به یو څه نه څه انتظار ورته وکړئ بالکل په یو څو منټو کې کیږي ګورئ په دې باندې لوډینګ سټارټ دی زموږ ورډپریس چې کوم دی هغه انسټال شو دوستانو خو زموږ SSL همدارنګه لوګین چې کوم دی دا کې دا شي کار ونه کوي ځکه چې نام سرور چینج کول همدارنګه د هغه کول نو یو څه نه څه ټایم اخلي د SSL خو بیا هم موږ دا ان کوو دلته کې ګورئ په دې طریقې سره به راځي دا د SSL وجې راځي نو دلته کې موږ تاسو به حتما انتظار ورته کړو بیا هم زموږ ویبسایټ دغه د تاسو ته ښکاري SSL تر اوسه پورې نه دی اکټیو شوی خو زموږ ویبسایټ چې کوم دی هغه nahidtech.com که چېرته موږ په بروزر کې سرچ کړو نو موږ ته به همدا سایټ راځي خو یو 15 منټه وروسته به زموږ دا ویبسایټ بالکل صحیح طریقې سره کار کوي یعنی بروزر کې کم وارننګ چې موږ ته راکوي هغه به نه راکوي کله چې موږ دا سرچ کړو ډایرکټ به موږ ته دا سایټ راځي دوستانو په یاد لرئ چې موږ په دې ویډیو کې د ورډپریس انسټال کولو د ډومین هوسټینګ سره کنیکټ کولو طریقه زده کړه نو اوس موږ باید دا لوګین کړو د لوګین کولو وروسته ګورئ تاسو ته یو داسې هغه درکوي دا به تاسو ته ښکاري دا لینک درکوي په دې لینک چې کله تاسو لاړ شئ نو تاسو ته به هغه درکوي یو لوګین پینل راځي په هغې کې به تاسو نه یوزر نیم غواړي پاسورډ به درنه غواړي یوزر نیم کې به تاسو چې کوم یوزر نیم انتخاب کړی و لکه هلته کې ویډیو کې چې تاسو تېره شوي ویډیو کې د دې ویډیو تېره شوي پارټ کې مې تاسو ته وویل چې یوزر نیم و همدغه شان پاسورډ مې چې کوم تاسو ته در وښودلو هغه به تاسو دواړه چې کوم دی دوستانو زده کوئ په لوګې هغه ځان سره بې سیو کوئ وبخئ ځان سره بې سیو کوئ چې بیا تاسو ته یاد وي تاسو کله چې په همدې لینک باندې کلیک وکړئ بل موبایل کې بل ځای کې ګوره د سی پینل نه خو چې کلیک پرې وکړئ ډایرکټ لوګین شي خو بل ځای کې چې تاسو کله په دې لینک باندې کلیک وکړئ تاسو ته به یو لوګین پینل راځي چې په هغې کې به تاسو نه یوزر نیم پاسورډ غواړي په یوزر نیم کې به تاسو ورته یوزر نیم ورکړئ په پاسورډ کې به تاسو دوستانو ورته ستاسو د خپل خوښې انتخاب شوی هغه پاسورډ ورکوئ چې تر پاړ کې تاسو ته ما وویل هغې وروسته دلته کې تاسو ته داسې اپشن درکوي نو نننۍ ویډیو بالکل همدومره وه په تېره شوي ویډیو کې به موږ تاسو په دې کې تیم انسټالیشن همدارنګه نوره ډېر کارونه دي پکې چې هغه به زده کوو دوستانو که چېرته تاسو غواړئ ما سره رابطه وکړئ د ویبسایټ په جوړولو باره کې یا تاسو یو هوسټینګ ډومین اخلئ نو بالکل تاسو ما سره په ډسکرپشن کې
په ایمیل یا په واتس اپ باندې میسج کولی شئ که چېرته مو دا ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ که غواړئ تېره شوې د ورډپریس ویډیوانې وګورئ نو تاسو یې زمونږ په ټیکنو پشتو یوټیوب چینل کې کتلی شئ چې فرا د ورډپریس کورس ما شروع کړی تاسو ته به انشاءالله په ډېر لنډ وخت کې دا ټوله ویډیوانې زه اپلوډ کوم د ورډپریس مکملې طریقې به در زده کوم په دې کې به زه تاسو ته در زده کوم چې تاسو څنګه د ایډسن اپروول اخیسته شئ همدارنګه تاسو څنګه د نورو کمپنیو په ترو د ویبسایټ له لارې روپۍ ګټلی شئ انلاین نو دا ویډیوانې دي زما ویډیوانې کوشش کوئ چې انلاین وګورئ تر څو زما هم یو څه نه څه پیدا وشي که د ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو لایک کړئ له خپلو دوستانو سره یې حتما شیر کړئ همدارنګه ښایسته معلوماتو لپاره موږ سره اوسئ تر بلې ویډیو د لوی الله په امان